خطا چاته ټلیفون کولو جنریټر چې ولګوي خو دا خو بیا موږ سپیکرو سره لګوو دا ای پیس خرابوي که نه صحیح خبره مخکې بیان ذکر و فی ظلمات ورعد وبرق ویدی کی دا دوا قسم بیان ذکر کرنے جی دا جمع دا ظلمات پس طریقے صحیح کی گی نا دوا طریقے بیان کردی دی اور سر بیدا وینا کردی دا جو ورعدو اس تشرید رات رات ستوے لیکی گی فی ظلمات ورعد رعد یو صوت دے يسمع من السحاب چی دا ورید لیکی گی دا چانا دا وریچنا اس ورید لیکی گی دا وریچنا نو مسلم دیکھ دیر پاتی خبر ذکر کرد پاتی ردی خبره بگی ذکر کرده ده ویلی دی چه مشهور دا خبره دا چاننا سبب دا دای حیبتی آواز دا اسمان نا استراب دوریزو ده حرکت دوریز نا دا آواز دا گڑزار فیدا کی گیا استکاکو ها او دا ٹکراویدن دوریس نا دا پیدا کی مست فکر کوا دا خبر صحیح کی گی وریس خود مالوچو نزید نرمد تو دو بوجه دا مالوچو ڈکے کا بیخفل من کے ٹکراو کا او ایس آواز بیوانو رہا او دا خطول دنیا کرائی دون آواز ہوئی دا دوریدو سنگر شو تو دونا فکر نکے ویدا استقاق دا دا یوریزو نکی گل استقاق دا یوریزو خوب دو بوجه دا مالو شو دی اٹکراو کا چلتا آواز کئی ایسا حدد چکل داوریدی تیزی کی بات او دارات ماخوذ دے دی ارتعادنا او برق ما یلمع من السحاب آچیز توی جی کم چمک کئی دا یوریزنا برقش بریکن بریخنا دیو چیز بریخنا سرا کلا ہما مستران مستر دا دوارا مستر دی پاسل کی سوک سوکو رات او برق ولذالکا زلتے لکلی دی ولذالکا یجمعانی دا خطا دے لذالکا لا یجمعان چه مصدر دے نو مصدر خو اسم جنس دے ای کی قلیل و کثیر برابر دے جمع تیس ضرورت ہے نو فلذالکا لا یجمعان و دا خبر دا مصنف کنزور دا چه دا غرار جکم آورد لیکی گی دا دا صدے تکراو دا آورد و دینا شدتون آواز کی نو خود دیلم گرم تے نشتا ہن نو خود داویل دی والمشورا نو سواب اشتراب مشورا خبر دا لیکن حق ندا دا مطلب دی باران اوریدی کی او دی گڑزاری کی دی گڑی رکوال می بجی کی شیر حکمت اور توی شیر حکمت اے کہ دی سبب خودلے دے ہم باطل ای داوی چھ دا کم آسمان کی وریج پیدا کی گی دا دزمکی نا بخار پورتا شی او بخار لگی خطاب کی دا چه ورسی گی اردا که دای نا وریجی جوڑش
بیا دای نه چې پورته دا بخار تیر شي نو د آی نه بیا ګلۍ جوړېږي واوره جوړېږي او چې کمې خطب کې ته رسېدلی دا بخار نو څه نه ورېځ جوړه شي څه نه باران جوړ شي ځمکې ته راووري زیت یې خطب کې نه چې ورسېږي نو دای نه بیا دا واوره او ګلۍ جوړېږي که دا بخار غونډ منډ وي ګلۍ ترې جوړه شي که بخار انبساط طریقې سره یې واوره ترې جوړه شي او دا آواز چې کوم دی دا کې شرکمت کې دا ذکر کړلی چې دا کله دا بخار زور سره پورته ځي زور سره دې فضا کې زور اخلي ای زور دا کړهزاری جوړي ډېر زور چې دا بخار واخلي بس اور واخلي اور سره به دا روشنایي معلومیږي دا خبرې هم هسې بوس بادول دا هم نه دی صحیح مصنف چې کومه خبره کړله دا هم نه ده صحیح دوه خبرې باقي پاتې دي یو خبره د حکمای اسلامیو بله خبره د حدیث ده خبره د حکمای اسلامیو دا ده چې دا باران د سمندر نه کېږي وریځ چې کوم ده دا بخار د سمندر دی دا بخار د سمندر باندې اوار وي سمندر نه پیدا وي بیرته سمندر په سطح باندې دې نه کیفیت د وریځې جوړ شي کیفیت د وریځې جوړ شي نو اوریز اسپنج په نمونه جذب لري اسپنج دی دا اوریز د سمندر نه اوبه جذب اسپنج بشان بے بعد اللہ پاک مسلط کیا بعد په واسطې باندې د دې دریاب او د وریځې منځ کې باد حایل شي دا وریځ پورته کم زیتا حکم د باران وی هلته کېوړلی شي باران ول دې فلاسفو اسلامیو دا فایده وله ښودله په چېرته دا اوبه د باران د سمندر نه وې او دا نورې اوبه وې او دا د سیلابونو اوبه د بارانونو اوبه هم راجمع شوې وې چا ته سمندر ته دا سمندر خو به ټولې دنیا احاطه کړې وه خو دا اوبه د سمندر نه خو دا د سمندر نه وریځې جذب کړي وې بېرته سمندر له لاړې شي نه زیادت پرې نه لاړ شي خو د بل ځای نه وې د به احاطه ټولې دنیا باندې حدیث مضمون دا دی وانزلنا من الموسرات ماء ثجاجا دې کې خاجین کې دا حدیث ذکر دی او نورو کتابونو هم راخستی دی هر تفسیر کتاب چې ګوري اکثر دا حدیث راخسته دی وانزلنا من الموسرات ماء ثجاجا تفسیر دپاره هلته دا بیان ذکر دی احادیث مضمون ټولو کې اولاد دی چې دا اصل کې دا باران چې کوم دی دا د بحر حیوان نه کېږي بحر حیوان اسمانونو کې یو دریاب دی دی وریځو کې د جذب کیفیت دی دا ملائکې مشکانو کې دا اوبه راخلي د بحر حیوان نه یو ملائک د یو سیلاب هم له اوبه راخستی شي لوی لوی مشکان نو بحر حیوان نه اوبه راخستلی کېږي او دی وریځو کې اچولی کېږي
بے بات مسلط شي چې کوم ځای کې حکم د باران وي هلته باران وشي. دا کیفیت دی د باران اورېدنې چې دا د بحر حیوان نه و تاسو ته مشکات کې یو حدیث هم ذکر شي نبي صلی الله علیه وسلم یو ځل باران ولیدل کمیس یې لرې کړه باران ته ودرېدلو وی ویل هذا حدیث عهد من الله دا نوی راتلونکی د الله د طرف نه برکت دی پکې دې نه معلومیږي چې اوبه د باران نه د سمندر دي نه د بخار دي دا د پاسه ده نو دا حدیث منل ټولو کې اولاد د دې نور احتمالاتو د دې مسلې مطلب دا دی چې دا باران د کم ځای نه کېږي بحر حیوان نه او که دوی دا وایي چې ولې دا اوبه د سمندر زیاتېږي ولې نه دا الله اراده د احاطې په ټوله دنیا نشته اوبو نه باد جوړ کړي اوبو نه خو باد جوړېږي هوا جوړېږي کمیږي دا اولا خبره ده اوس د دې آیات معنا ته فکر کوئ دې معنا که اکثر خلک خطا کېږي وانزلنا من الموسرات ماء ثجاجا الله فرمایلی چې موږ نازلوو دا وریځې نه چور کېدونکې نه اوبه ډېرې من الموسرات فکر کوه ته وایې چې وریځ نه چور کړې شوې معنا ده وریځ نه چور کړې شوې دا صیغه د اسم فاعل ده دا معنا څه کوي وریځ خپله نه چور کېدونکي په خپله دا باران ته څاڅي ويجعلون أصابعهم في آذانهم څونه واخیستم دی ګرځول ګوتې خپلې په سرو د غوږونو کې او ولې ګرځولې صفت افاتو پې دی اواز د رات موږ نه اورو او رات خو په خپله قرآن کې ذکر دی یسبح الرعد بحمده رات ملائک دا د ملائک آواز دا برېښنا چې کوم وي دی سره یو تاسیانه وي دوره وي دې وریځې ته خوځوي یو طرف نه بل طرف ته روانوي آینه دا برېښنا راوځي نو دی ګرځولې پې غوږونو کې سرونه د ګوتو دا ضمیر راجع دی اصحاب السیب تا وین حجب اگر کو دا ضمیر مخکې نه حذف شوی دی او مسلهم که مسلې سیبن الزوی سیبن زوی حذف دی د لفظ نه لیکن اقیم السیب قیم شوی دی سیب په مقام د دای باندې لیکن معنی باقی دا مقدر دی نو معنی باقی ده نو فیجوز ان یعول علیه جائز ده